बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन इंशाल्लाह बेराज़ू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल था और तेर दस के मंगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के पर इंसर्ट रिबन के कार कड़े हूँ और जिन कमांड्स हुआ हम से कड़ी डिस्कस कड़ी हूँ ना इंसर्ट रिबन के मंग सर जिन कमांड्स दी चाहा ऑलरेडी मंगा लूज थी जी लगा पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ल्ड के का ना फौरन पे खबर आओ पड़ा हम दा किस्म दा शेप्स थी वो पिक्चर दी दा शेन दी का दम को यूज थी वो पे वो चार्ट दे बिदी के मंग कर करे दे पावर व्यू दा पावर व्यू चे दे दा मंग पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ल्ड और बदी प्रोग्रामों की लरूस प्रिंट प्रीव्यू लरू का ना कदी जे की मतलब मंग लिखना कड़ी और जो हम चे पावर व्यू उदा लिखना मत सके Like time after the working and opening power view sheet, you see, okay, mang tiyak hindi print preview hindi. Pusi de bandi, na pa de cancel kamna lag time ali. No de the power view. So what the way? Power view. Am the view de de kaad de pa power view bani sakhi mang tiyak hindi na pa yes. Pusi kana. Line de or column de, gure द چارت د پاره مونږه دا کمانډ سکو استعمالو لکه زه تاسو مثال درکوم نو سو دلته کوم فار ایگزامپل چې دری پښتو انګلیش عربیک سې شو نو دلته زه ورکو بسو ټوټل दामे टोटल कर इक्वल मना इक्वल सम दा सम का मतलब टोटल एंटर दा बलान दे से के ड्रॉप के उस जो फॉर एग्जांपल उतर खूब छे दरी की सुमरा मार्क्स थी दी की सुमरा मार्क्स थी अर यो सब्जेक्ट की जो सुमरा मार्क्स उठ सी भी थी मार्क्स में ऑटोमेटिक सकील द टोटल रखी तो दस लिखूमा अदल तराजमा लाइन था गोरेखा लोकेशन रेंज लोकेशन रेंज मतलब दर छे जोर कम छे द लोकेशन द द द जो के कुमा ओनली लोकेशन लोकेशन रेंज में मास सर सी ऑलरेडी मौजूद है द डेटा रेंज दे और द लोकेशन रेंज ओके लोकेशन रेंज में सर मौजूद ठीक है खबर हाल दा प्लान शक्ल बने से की पदे शक्ल बने मात्रा जी कोरी لکه ما ورته کالم واغسته په دې کې قسمه قسم چارټس د همدې مارکس دا مارکونه چې دلته دي کنه د همدې مطابق به ماته څه کېږي دلته د همدې مطابق به ماته دلته څه راځي چارټ به راځي وګورئ نو دا قسمه قسم چارټس دي کالم چارټ وین چارټ هر قسم چارټ چې زه غواړم هغه څه کولی شم هغه زه استعمالولی شم اوس دا ډیټا د دې رینج اخلم دا اوکې کوم په دې قسم دلته ماته راځي نور قسم چارت چې زو غواړم هغه څه کوي شم دلتا استعمال کوي شم ای باندې پوښ ښه بل موږ سره چې دې په دې کې سلایسر دی ورونه موږ سلایس کې ویلو دا اصل کې دا شو د پار استعمالي چې اوس دا د سکی شو کې ګوري دې ځکه چې زرا زما یو ټیبل جوړوم چې نیم او پسې پوسټ او پسې سالری سالری फॉर एग्जाम्पल अहमद वसीम फजल अकमल पोस्ट जर आजम और कुछ डॉक्टर इंजीनियर ओ पसी टीचर ओ बे डॉक्टर सैलरी की जिसमें सैलरी तो दस के वर्क है और तो वर्क है उस गोरे दी जन्म से क्यों ऐसा मसला इसर क्लिक करना دا یو کومه سره چې دی سلایسر دا کمیو دی
دے ڈیٹا دے کس سمپل دل کلک کما سلائسر دل کلک کما گا پدی کی ماده وئی چھ تا ول دا پیور ٹیبل دس کی کنورٹ کیا گے نہ بعد اس لیسر استعمال ہوا صحیح شو نو ز سیلری سر اصلی کی مدلتا اوور ٹائم لکما نہ سو ات سو او سو شپک سو ام دا ریکارڈز چھ دی دا ڈبل ڈبل سو کو مز ریپیٹ کو مدلتا اس دا ٹول سے لکھوں دا پیور ٹیبل دا سو کما کنورٹ کما اے پیور ٹیبل تر ازما دا اوکے کما دا ہم چوکے کہ نیم اخلما را تا اس تا اخلما فلٹر تا اوور ٹائم اخلما ویلیوز تا سیلری اخلما ویلیوز تا نیدی ویلیو ٹوٹل مدرا نو کلب جیز اس را شما سلائسر تا سلائسر دل تا کلک کما جو تیم نیم پوست سیلری اوور ٹائم ادیم مات اخوی ٹول انفارمیشن مات کز احمد کلکم ڈائریکٹ مات احمد ریکارڈ راگی کز انجینئرز کلکم انجینئران ریکارڈ راگی کز اوور ٹائم چ ہر سے کلک کیا بدلتا سکی دل دا بدلتا اٹومیٹیکلی اگر اسی یعنی پوچھ میں دا سلائسر دے تو ہوئی چ تو ٹوٹل کی ہوتا ٹوٹل کی کنا ہوتا ہر یو ریکارڈ سے کوئی شی ون بائی ون دلتا کتلے شی ون بائی ون سے کوئی شی کتلے شی خاطر منگا سے استعمال ہو سلائسر استعمال ہو او کچر دی سی چمن سره دا ټیبل لیدل تا انسرټ ته زرا زم ټایم لاین او ټایم لاین چې کله ز کلک کما کنه مطلب په ټیبل مال لري استعمال کړه دا زو اوپن کوم دا چلو ټایم لاین څنګه ٹائم لائن منگ ڈیٹ دا پارا استعمال کو چھے پارا استعمال کو ڈیٹ دا پارا دم پہ او ٹیبل کی منگ استعمال ہوئی شو زو فار ایگزامپل اور طور کوم چھے دا پوسٹ پزے وتا اور کوم چھے ڈیٹ ایز اور کوم چھے نیم او سٹارٹ ڈیٹ او فار ایگزامپل اور پس اور کوم چھے سر سیلری دا نیمز دی دا می کاپی کرو ڈیٹ کنٹرول سے میکن انٹر کوما اور دا ڈیٹ سو کوما لاندې راوړم او سلری نه سمره دي ما سره دا سو کوما کاپی کوما او دا سو کوم پیسټ کوما که زه ټایم لاین تراشم اوس مطلب یا دا بز سیف کوما دا بز سو کوما سیف به کوما کنٹرول سی کنٹرول ان کنٹرول وی دا بز سکم سیف بے کم فار ایگزامپل ڈیسک ٹاپ بانے سیف کوما نمبر در کوما سو ٹائم لائن کنٹرول ڈبلیو ڈائریکٹ ایز ما ٹائم لائن تھا او براؤز فار مور تھا او ڈیسکٹاپ تر ازما ڈیسکٹاپ نہ لاوا ٹائم لائن ہمت نو سورس نہ خلی بلینک گوری خواہ تو سو ٹیبل جو کہ نیم ڈیٹ سیلری او دا وہ کنورٹ کیسے تھا پیور ٹیبل تھا دا اپ نیو شیٹ کیا کہلے ایگزسٹنگ کیا کہلے وہ کہلے اوکے کے نیم ز رکھ لما را تھا سیلری ویلیوز تھا او ڈیٹ رکھ لما فلٹر تھا سیلری جو ہونا اس شو ڈیٹ فلٹر تھا نو دل دا اس ٹائم لائن سے کی اٹومیٹکلی ایکٹیویٹ کی گئی کز دے ڈیٹ راخ لما دا اوکے کما کنا نو ما دسی کی گی ما دا دل تخی چی پا جنوری ریکارڈ ما تا وخی جولائی دا جولائی ریکارڈ دا دے دا اگست ریکارڈ ما تا وخی دا اگست ریکارڈ ما تا وخی خیالم دے اکم ریکارڈ نو چی ما جل کری دا غی مکمل ما تا اٹومیٹکلی سکیل تا شو کئی تا سو کولا چی جدسی او ٹیبل جوڑ کئی لکا مثال دا سو اگزامپل دی کدر کما خواہ
ګوري تاسو څه جوړ کړئ ښه نیم جنوري فبروري مارچ اپریل مئی جون جولای تاسو نورم جوړ کړئ صحیح ده زور کوم فار ایگزامپل احمد جنوري کې جنوري کې دومره او سلریانی دی ایوریج ورته وای سلری ورته وای 400 ورته وای په یو وخت تاسو یو ریج را کوي بل باندې اتوماتیک کار کی لکه دا موږ سره د هر میاشت ریکارډ دی کنه ریکارډونه دي د هر میاشت تاسو چې کله دا سلیک کوي او دا کنورټ کوي په ټیبل ته اوکے کیدا تاسو به هر یو ګوري ښه نیم رواغست راته صحیح شو اوس جنوري سره اخلم فلټر ته فیبروري اخلم یا صرف په سیلریم کې وشي ما چې تاسو مثال درکړه که نه صرف په سیلری هم تاسو څه کولی شئ دا کولی شئ وینئ یو یو ور اخلئ او تاسو کولی شئ دا په ویلیوز کې مو واچوئ ځکه دا اصل کې تاسو باید په ویلیوز کې واچوئ دلته ما دلته واچول صحیح ده بیرته را ول نه کی فرق خبر اوس په ټیبل کې باندې خبر او پرته اوس ته ما کنه ټایم لاین اوس ولې کار نه کی خبره زکه چې موږ سره دلته موږ چیو نه کو دلته موږ ډیټ وانښت خیال هم دی دا اوس موږ د ډیټ په اړه خبرې خیال هم دی دا یو بزرا وخت لمه یو او دا وزه کنورت کمپیوټیبل ته ورا چې غلط یو لګي خامخا فرق کی ولی فرق نه کوي شاید ته غلط دا و لګي اتسنګ فرق نه کوي او باقي کی ما دې مثال ته صدر کنو به ممتاز ذهن بنو ورته را ډیټ ما سره لیک نه ک ډیټ او ډیټ ډیټ می سلیک کوم صحیح شو خبر حال د دې پمدا پمغه شکل تا تخیره کوم شکل چې مخکې ما تاسو خو د جنوري فبروري د هر یو شکل بس کی بیل بیل شو کدا ټایم لاین نه بل بس هایپر لینک او ټیکست ته بده هو پويګه کنه هیډر فوټر د ټیکست باکس د سیګنیچر د سیمبل د په جل الحمدلله په یوه بده کی کوشن دی او سیمبل د ټیکست مارکس می کوشن مایکروسافټ ورډ کوم څه خبره کړ کنه چې کوشن موږ سره څنګه جوړو خرازو پیج لیاوټ ته پیج لیاوټ ته چې اول موږ سره بده کی ټیمز دی دا سیمز چې دی دا موږ یو سټایل ته وایو چې هغه سټایل د کلر نه جوړي د فن نه جوړي هغه ته موږ سوي تیم جوړوي لکه مطلب مان ته لیکنه وکړه او د لیکنې سره سره زرا لمه دې د څنګه ریکارډ د کړه د کې لیو ته راوړل کنه